دزل چار سدے دکاندارانو نن احتجاج نن ارتال دا دا اوکمران دا آغا ناقص پالیسی دا آغا ناروا ٹیکس خلاف پٹول ملک کے نن ارتال دے پٹول ملک کے نن احتجاج دے نن منگ پا دے خبر مجبور شویو چھ موجود حکومات پا دکاندار ماندے کم ناروا ٹیکس لگولے دے پا تاجر ماندے کم ٹیکس لگولے دے نو دا دے خلاف نن پا دا تحصیل پا چھوک کے منگ ناز دیو او دا دے خلاف نارے وہو او دا ٹیکس منگ مسترد کھو ٹھیک ترون مسترد کھو یہ کنا منگ دا ناروا ٹیکس خط تھائی نمانو زکا وہی دا کمزوری دادا ایلا پا بے وز بر کی گی بیچے آخوا دے خواشی پا دکاندار ماندے ورشی نورونو دے تار گز دکاندار تیار ندے دکاندار دوی مجبورا کئی او دے روڑونو تے رو بازی چی دوی دا کار کئی نو منگ بخاما خارو دو او دا دی خلاب بم دا نارے وخو چی نمانو دا سن اخلا و کمران نمانو رونو اس یو خبر لبنے لرازما چی کم طرف تا گورن پا دکاندار ماندے ظلم کی گی دا ٹیمیں پا نم ماندے سٹولا پیدا شوی دا اوزی مختلف شکلوں کے اوپا مختلف ہوئے ناگانوں کے تا خبر گئی چی دا ٹیمیں ٹیکس تے بوٹ ٹیکس تے اب بلا اور اس پر ازالوں کے پایو دکاندار ماندے ورگلی دی او یو اٹولا دے چی پا موٹر سیکل ورگلی دی وی 4000 روپے ٹیکس راکا اگر وہ تی دا سو خبر ٹیکس دار کما وی یرا تا بوٹ لگو لی دی او تا پی لکلی دی چی دا پلان کی دکاندار دا تاروپی بوٹ ماندے 4000 روپے دے گوستے دکاندار وہ تاوی خدای دے خوار نکا ما خود 2000 روپے لگتی لی دی پتورا ماندے باقا 2000 روپے تی اوڑی دی او چٹے والا دا سوار کری دی چٹے والا ور کری دا ٹیمیں ملکن ٹوین ٹیمیں پر نوی والا ور کری دا ملکن ٹیمیں زد دے دے کی ٹیمو سیب تاویم چی ٹیمو سیب دا دے خبر معلوماتوں کا چی دا سوک دی جی پا دے بازار کے دا لوٹ مار کئی نمستا استعمال ای او التا چی دے نو چٹ والا دا بلر ٹیمیں ور کئی دا خلق دا دے پیخچانو کا دا خکار ندے پا دے ماندی منگ دیر سخت خفگان سار کو او دا دے مزمت کو دا غشانتے بلا محکمہ لا محکمہ ٹولی لگیا دی او اگا خپل محکمہ پا خپل برباتی دا خپل اختیارات و نغالت نغالی نتیجہ تیلی زدہ ویما چی دلتا ایکسائز ٹیکنیشن دا محکمہ دی وزیرالہ سیبتیم چی ختمہ کا زکا چی دا کار خوٹری پی گوانا اس کئی چی دا غیر رجسٹریشن گاڑی دی چکا پی کئی نو دوی صدہ پارا بیا خرچے کئی تنخاگان صدہ پارا لی چی خپل زیمواری سر تن رسائی نو رونو منگ دے خبرو نا تنگی ہو او پا دے خبرو نن مجبوری ہو چی روتی ہو او دا احتجاج نن کو دا خار معاملی دے درستی کی زدا خبرو بیا واب دے والا تم کم چی واب دے والا ہو دا دے خپل محکمینا پیپر مل او شوگر مل مو جوڑوے مہربانیو کہ استاسو پا دے محکمہ کہ استاسو رزق دے استاسو دا بچو رزق پا کئی دے مہربانیو کہ چکم خلق دا غلط استعمال کئی دا بجلو پا کارداری چی تاسو دا غیم اخنیوی کے او دا دی اخپل محکمی دے پاو کے دا کار مکوے گینو پا دی چوکونو کے بس آبا بیا دا قشان دا میل دا مزدورانو پسے چکے وقے او دا ادارہ با تباو برباد کے مہربانیو کے دا سم خلق مچیڑے دا غلط و خلق مخنیوی کے دا غر ازر اتفاق کو پا دی مقام آنیزو اس اسسٹن کمیشنر تاویم چی اسسٹن کمیشنر سے ناقص آغا پے چھے دا بار دا پنجاب نرازی او موزیر سخت دے ٹھول قوم وئی منگوائیو کا قوم وئیو مرگرو پیخنے دی گنا پکار دا چھے دا دی چھکا پوکے تا دا گلتا یا خیسی تا ناس دے بار روزا منا پل از دیمواری سر تا ورسا وا دا کم کارم راکش دیرے پاکستان پوریم ٹوکے اکڑے پاکستان خورے ہو دا پاکستان سر وپا نکاوے میرا بانی ہو کے مڑا پا دے ملک پا دے لگ رحم ہو کے پا دے قوم لگ رحم ہو کے نوزدہ خبر رو را مختصر کو ما او بس امدہ خبر پا دے زے ختم ما چھے میرا بانی دیو کی دا ٹول محکمے دے خپلا خپلا او دو دو پی جنی پلا خپلا دیو کی دیو پی جنی او ورس دے ٹرپک والا تا نا والا کی بس پا ٹرپک والا ما دے دیر بوج دے دا گنشتا دا اڈو دا پارا سر زین نشتا پارکنگ دا پارا سر زی ننشتا محکمہ بلدیات چی دا یو ناکام محکمہ دا وی ولی چی تا سر دا غنشتا نو روڈ سکسن دا پٹک دا کے ورکے پٹکا ماندے روڈ ورکے نو جی تا روڈ پٹک ماندے ورکے او دا غیر ٹک سونے بیا پا روڈو نو گونڈے نو دا خو روڈ ٹکس چو دا خو بدماشی شوا دا دی دا پارا سغم ہوگا سے انتظام ہوگا تا سر آنو سا پروگرام نشتا
نو بیا چې دغه نو ختمه نشي دا محکمې نه ختمېږي. وزیر اعلی صاحب ترې په دې خپلو ادارو باندې لږ نظر واچوه. رونو ستاسو وخت نه ضایع کوم، سما ته ګډې خبرې مې وکړې، ستاسو ډېره مهرباني او په دې ګرمۍ کې راغلی یې. الله دې ستاسو ډېر عزت وکړي. خو یو څو نارې بیا جواب راکړې، په دې بیا ختمه کړو چې نارې تکبیر، نارې تکبیر، ټیکس نه منو، ناروا ټیکس، ناروا ټیکس، ناکام حکمران.